دی وجہ نہ مونږ د خلکو ته وای چې بچی راوړای بچی ما باندې وای. یو بل حدیث کې راځي تزوجوا الولود الولود وی هغه خزه سره نکاح کوي چې بچی زیات پیدا کړي. دا د خاندان نه پته لګي د بعضې د خاندان د جینکو اولاد کمی د بعضې زیات دی نو بچی زیات راوړل پکار دی. په دې سبب زیات راوړل پکار دی چې دا ډیر شي نو مسلمانان به ډیر شي او چې بچی ډیر شي نو د حضور پاک مبارک امت به ډیر شي. نو چې امت ډیر شو نو د قیامت پرد به د دواړو جهانه مبارک سردار په دې خپل ډیر امت په نور امتونو باندې فخر کوي. لیکن زمونږ په خلکو کې او رواج دی زما وروڼو رواج څه دی وی بچے دو ہی اچھے. دا یو لویا پروپیگنڈا روانہ دا چوٹا کمبا او زندگی آسان لک بچی روڑے جون باسان بچے دو ہی اچھے بچی دو خدی بس حلکہ داوالی دو بچی خدی مالا یو دل یو سڑی راغلیو یو سکرٹیو زمانگ دا دی خیبر پختونخوا کا وقتی بیتا صبح سرحد وی نو سکرٹیو مال راغ ماتے وی چیرا او ریٹیر سیکرٹری نو چی سیکرٹری ریٹیری خوش پی دونا عمر اوڑے دلے بے 65 یا 70 سال کے بے لگ بگو ماتے وی را مولی سیب زخور آگلے ما او کس بزی پاوی یا ستاویز بی یا سبن سی ماتا او کچی مال خدا بچی را گی نو ماو تویستا بچی نشتا وی نا او نو تو اس په پیزا شپیتاو دا او یاو کالوی نو دی وقت که ترازی وی زما یو دو بچی وو یو می دوی یو می لوروا خمون پا منصوبا بنده عمل کلیو نو من نور بچی نرولد بس من وی دو خیلی اگا پنده نگاڑی را دی اسلام آباد نی اکسیڈنٹو که دوالا ملش دوالا ملدی نو اوس زمان بچو تا ضرورت دی نو کس دم وی یا تعویز وی یا بساخت جی من تاو خایا نو مالا چونکہ دا حدیث مخالفت کرے نو مالا لگا غصر آلا نو ماو تاوی سیکرٹری سیب چی دا بچو دا روڑو ٹیمو نو جرندہ دیو تاوالی وا او چی اس تم دا بچو دا روڑو ٹیم ختم دیو اس پا تاویدو نو پسے گر دی تا تا چاوی چی جرندہ و تاوا تا تا دا پتا نو چی مرگم رات لیشی ولی دی بچی کم روڑا لی اس یو غریب سڑی وی غلم نہ دا پکار نو تا خود سیکرٹری وی بلا تنخواہ دے غشتا نو تا بس وی چکے جزما دے بچولا بڑوڑے سو پر کئی دا غلط دا خبر دا روزی دا چاہ لاس کر مالا جواب را کے دا اللہ لاس کر روزی خو خدای پر کئی تا بناوے ڈوڑے بسو پر کئی ڈوڑے اللہ لاس کر دا رزق خدای سر دے دیوی الکا بچی ڈیر شو نو ڈوڑے بسو پر کئی ڈوڑے بدا امریکی پلار ورکائی ڈوڑے دا اللہ پلاس کے دا ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین اللہ یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها نور طالبان کوئی گی جسم را تاکید الفاظ دی پدی نصوص ہو کے رزق دا اللہ پلاس کے دے دا بلچا لاس کے نا دے رزق ورچا حضرت مریم لخد سنگا ورکو ما شما پوچھے خنے او مریم او زکریا علیہ السلام په یو دغه کې ډیر کړی و په یو کوډه کې او جرنده به ورپسې والا جرنده او زکریا علیہ السلام چې څوک ورتلیم نشي چې به کله کوټې ته وردن نشو قرآن شریف کې الله فرمایي کلما دخل علیها زکریا المحراب وجد عندها رزقا یو ځنه چې کله به زکریا علیہ السلام ورته نو مریم سره به روزی پرته وه. او زمان علماء لیکی مفسرین که دا اوڑی میوه پا جمعی که و دا جمعی میوه پا اوڑی که دا با پرتاوا نو زکریا علیہ السلام وی که جرنده ما سر دا ورما جرنده کرده دی بل سوکرا غلی ندی دا میوه پا دی موسم شده دینا یا مریم انا لکی هازا میوه دا کم زینا دا کم زینا اگا پوٹے نیما شبا و تسوی قالت هو من عند اللہ دا دا اللہ رت رب لی ان الله يرزق من يشاء بغير حساب چه لو غواړي نو به حساب روزي ورکي رزق خدا خدای پلاس کوي نو دا نارولي لګي بچي دوهي اچي او چوټا کومب او چوټا خاندان او زندگی آسان دا غلطه نارا
سمرہ کی روزی مسلمان زیادتی گی رزق پلا مخ کے نا دا دا پیغمبر مبارک وینا دا حدیث کی رازی چکل معشوم دا موت پا گیڑا کی جوڑ شی نو فرشتہ اللہ نا تپوس کے یا اللہ مل اجل دا عمر بسو نا مر رزق و رزق بے سشے وی سشے سشے بخوری سب بخوری سونا بھائی یواز سمرہ نا ما لفظ دے میوہ بخوری دے بخ غنم جوار خوری سبزی بخوری او سمر مقدار بخوری فیکتب فی بطن امه حضور پاک فرمائی دا معشوم دا موت پگیڑا کے دے او لکل پوچھے کہ دے با دمرا روڑے خوری دمرا روزی خوری نو کہ دے لا پیدا نہ دے خدای والا دا روزے بندو بس کرے تا سو زمیدار خلق امام زمیداری کرے دا بخوا بستا سو جوار سو نکولم سوار سالور مانا جیرب یا پیزا مانا جیرب اب آغا لنڈی بونڈی بو گنجی بگی بو اس سے خدای مخلوق زیاد کا آئی برنڈ دی رو تیری شل مانا جوار کئی جیرب بخوا با غنم سونو زیاد نے زیاد کوئی مانا تا مانا جیرب بستا غنم کول اگر مکسی پاک وغیرہ غنم بو اس وار شو گورا پیزل لس بناو شل مانا جیرب کئی مخلوق زیاد شو غنم دے کم زیادتا ورا سیدن بخوا با صرف سبزی و میوا با خاص و سیزنوں کے ملاوی دا استاد پا ہر سیزن کی سبزی و میوا ملاوی دا دا اندوانی چی دا اس ملاوی گی او دا خٹا کی رشتیا ہوا ہے دا ہوا غزمانا کی دا سٹابری چی ملاوی گی او دا نور میوی در تا ملاوی گی دا ہوا پا غزمانا کی دے زمیدار و غریبانان و سخ والل یا کچالا خوائن دا کچالا چی مرے کے نین خلی و یو سکم تیرے گی یا باٹنگن او یا شملے دا بخورا کو دا سیزونا بخورل ورشاو گورا کم سبزی چی گوالے و کم میوہ چی گوالے پار سیزن کے تاتا ملائوے گی میلما چی بدر آگے نو یو چرگوٹے بے والا دا پارا می خونو نو چرگوٹے بے والا نیو میلما میرا گلے پا گزو کے بخلق کر دے دل میل برا گلے چرگوٹے چرگوٹے ٹول کلے بخبر شو ولی چرگوٹے چی بیرانی و پدے کوٹو بیٹو کنوان بیا بے بی ملال بوزے چی حلالی کی وہ رہے ملا سے بچر گٹے لالا نو ملا سے پم مٹے ان کا خطے اخپے بے ہر تکڑو چاڑا بے کل خیل در اپتا پا دقا باندے والا پا سوا تا ہوئی پا مکانی باندے او کل گز در اپتا اگب ہم تیو جوی شے جوڑاو جلکا چرگا لالے ایچ چیت کارل کل دا سے ہوتا سے او بیا بے چراخ کا بڑے بے وطو گئی سنڈا لالے او بیا بے بھی وی خبر مکوے سات دی نوزی یاد را خبر کرنا وی خبری منگو ما شمانو او ملا سے پا مرے با پاکی داغوا داغا مرے خو ملا خو چگئی وی کنا نو مرے با پاکی دا ملا او قسم دی داغا قرقری سر با خلقو چرک خوڑو دخ پلا چا میل مکڑو بی بوزے کے رات چرک خو دی دی که بجلی لارا او زور کوم پا نوڑے باندی او شیخ اسپنج مندی دی جالکا اسپنج سے شیخ خو دی زور لگو مو دا سی کتا پورتا کی گی دیکھ بجلی رالا چی میں او قتل پا قرقرہ میں زورو نا کول دا ستاسو جندو مخلوق زیاد شو چرگان پا کسو کی ور پسے گردی مخلوق زیاد شو نو اس ور چا چایو سارا خلق چرگان خوری مخلوق زیاد شو اس خلق و چرگان و نظرت دور دے ویسا سبزی نشتا میان او کبان پا دی لارو کسو کی ور شو گورے دونا میان کم دیو چی مخلوق زیاد شو اس پا لارو کسو کی گردی زی پا دی دا میانو کڑی دی روزی رسان سوک دے وہ آئے ٹول اللہ دی بس اللہ یرزقو الرزق لمن یشاء بغیر حساب خدای چی وہ گواری بھی حساب روزی ورکے تو دا خبری غلطی دی نیت پا گواری چی وعدہ کے نیت پا دام نکے کہ گنی زخ پر شاوت پورا کم نیت پا دا کے کہ دا رسول اللہ مبارک امت زیاد شی مسلمانان زیاد شی او پا مسلمانانو کی بیاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت زیاد شی نو بچی دا خدای احسان او فضل اس دویم خبرکم وقت نا وقت دے مختصر دتا وے دویم دا چی دا بچی پیدا چی سبکے و سرا دا خدای شکر بلوم بے ادا کے الحمدللہ بہوئے چی خدای شکر دے چی مالا دے بچی را شکر دا اللہ با ادا کے نمبر ایک نمبر دو با بیا سکے با خیق وقت کی بورتا بانگ ہوئے با گس وقت کی بورتا اقامت ہو کے او بیا بولا پا وہ مرض باندے اقیقہ ہو کے وہ منی پسوار رسم ہم کولش او داغی قانون برا تزو خیم چی کم معشوم پا کم رس پیدا دی داغی لی او رس مخ کی حقیقہ والا ہوکا جمعی پیدا ری بس زیارت کدا زیارتی کبلی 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 حقیقہ والا ہوکا او دا حقیقی پروس سلور کارون سنت دی نند دی معشوم حقیقہ دا
یو بولا نم ایک دے نم دلا مخ کے نے خو دے دے نن بدام نم مقرر شی نم الک ٹول و تیاد کے دا نم جنو میں ولا خول نم خو دے محمد نمبر ایک شی. نمبر دو کہ وہ سیکھی گی اور دو گڑان کو چیری دے لال کی جی نکی گی نو یو گڑو چیلے ہم بولے شے حضور پاک دبا دے نو سو یو یو کڑے دے چی اگر نکی گی عام خیراتوں کا بخ پلے ہم کھولے شے پا دوستانوں مالدار غریب ٹولے کھولے شے او دریم سے دی دریم با والا سر خرے او سالورم دا سر دا ویختو برابر چاندی با خیرات کے نو آخو با دا چاندی روپے وی ویختو سر بیوتا للے اس خواہ غنیشتا نو اسے بلگا صدقہ و خیرات کو دا معشوم دے بیا با ہوتا دین خیر کے سمرہ لوی گی مینہ با کے گلے بے او مینہ با کے محبت با دا بچی سر ساتے رسول اللہ مبارک بخبل نوسی حسن او حسین زامن پہنو معشوما لیکن بڑو قسم دے پدی گو بے سورے دل او خکولول بے یو بانڈے سے وی وی دا اللہ رسول تا خود دا نوسی کولے وی دا ما خو دیر بچی دی ما قبل تو واحد من ہم ما خو یوم ندی خکول کرے حضور پاک و تو فرمال جستا دلن خدے رحم اس دے دے نزقی پاکی واپس دے جمع جو دے پا ما شمانو برحم کوے رحم زان تبرا نزدے کوے دباوے ایما دانتا نزدے کے ما شمان او خخوی و تو خواہے خاخلاق و تو خواہے او عقیدہ و تو خواہے دے ما شمان ہوتا منگور تا سخائیو منگور تا انگریزی خائیو ما شم تاوی ٹاٹا علاکہ ٹاٹا سشے دے ٹاٹا و تو خواہے علاکہ ٹاٹا مخایا السلام علیکم و تو خواہے عربی لفظ ولی خے نخے پارا بے شرمے گے سونا تو خایا السلام علیکم ٹاٹا و تخی کنزل و تخی او اکثر دانیا و تکنزل خی بڑے و تکنزل خی ما نکا چھے کور تراشی دس بے و سری دا جماعتنا ویرا شکنا بڑا زوی خود نوسی خود یاسی خکول خبر اس دا کڑی دی نوسی خود لیر خشتا خبر کئی نو ایشابا بابا تا کنزلو کا نو آغا ماشو مو استاغ دا سی دا سی کنزل وطا خی نو زلی پروس کے کنزل وطا خی چی چل مخ دینے والے دے ماشو تا کنزل خی دا گناہ والے گٹے او بابا ہم سر و لقی خوشا لے چی دما زوی خو دما نوسی خو خبر اکڑے کنزل مخای پدی اللہ خفکی گی السلام علیکم وطا خایا وعلیکم السلام ورطا خایا سبحان اللہ ورطا خایا پخوا با دی ما شمانو لدانگو کے جوٹے ورکول دی مشرانو سببے اللہو للو للو اللہ نپو نم بے وطا گشتو ابا نپو دو دا اللہ نم بے وطا گشتو دی خو نپوی گی وطا والا خیق وکی بانگ و پک گس وکی وطا اقامت خی نو شریعت وطا و خایا او دین وطا و خایا قسم دی صحابہ و ممدہ سکول یو دیر مختصر واقع در تو انبیاء بدعاو تاسو مختی دا سناس چے یو ما شم دی رکوٹے او مور پلار صالحان و دیندار دی نو دے مورے دے خاون تاوے وی دا بچے ما تا پریدا زو تخکل عقیدہ خیم دین ورتا خیم دا دیر خلا او گوارے دا ٹول کار دا دا چا دے دا دا مور دے لار غریب کو سار ڈیوٹے لالارشی مزدورے لالارشی پٹھی تا لارشی اگر دا بچی نسا خبری گی او قرآن کی من لاو یا ایوہ الذین آمنو قو انفسکم و اہلیکم نارا دا دا اور نا بچ کے دا دوزخ نخکل عقیدہ عمل و تاو خائیں نو دے مور بہت عقیدہ خو لدے ما شمتا واقعی اگر خودی دا تا مختصر وے سا عقیدہ و تخی و تاوی بچے وری مونگ لعرس تراکی مونگ لاللہ راکی او چی تغوالی دا اللہ نغوالا دا ٹک دا چی خودی مونگ لپاس باب راکی خدا مور و لبل عقیدہ جوڑی عرش اللہ راکی اللہ نغوالا بچے مورے اللہ کم دے خمونگ نینو وی اللہ دیر لوے طاقت او دا قدرت او صفتوں نو مالک تے زمونگ ستر کے داغ دلی دو طاقت نشی لرلے او کا خیر انشاءاللہ پا جنت کے او پا آخرت کی بیوینو کا خیر انشاءاللہ بیا با اللہ پا دستر ہو کہ مونگ لطاقت پیدا کی وجوہ یوم ایزن ناظورتن الی ربها ناظورا دی ما شم لعقیدہ جوڑے نو مور بس چلکاو مور باورتا پا کوٹا کے دن او بے خو دے وے پٹے او مور بہتا پا کوٹا کے دن نا ڈوڑے خو دے وان او جامعے بہتا پٹے خو دے وان ما شم بہی موری ڈوڑے بچے تا تا ما ندی ویلے چی اللہ نا غوانا اللہ چی سنگ پٹتے نو تالا با خوراکونم پٹ در کئی ورچا کوٹی تا اللہ نا غوانا شا با کوٹا کے بے در تے خو دی ما شم بہی اللہ ڈوڑے را کے چی لا بڑو نو مور بہتا ڈوڑے خو دے وان
د براوا غشتا دی ماشوم یقین جوړی کی جدا ما ته جوړل لیک دی الله خکاری نو پټه راته یک دی بیا بیا یا الله مال او براکا نو کوم کوټه ته بلاړو نو به اوس کلی مور ته ګورا الله را توبې خو دی مورې جامع یره بچی تا ته مانه وی چې مان مغواړه الله نه غواړه ہاں اللہ را کہیو یا اللہ جامع نو کوٹے تا بنا نوات نو مور بہتا چا دا بلستن لاندے یا گوٹ کے جامع خواہ دے وے اب ایوا چولے دا دی معشوم ذہنے جوڑاو یقینے جوڑاو کہ دا عرص منگل اللہ را کہی اللہ منگل پا اسباب را کہی فا اللہ پا دے ہم قادر دے چی بے اسباب ہم را کولیش لکبی بیماری ہم لچے ورکاو رو مور بدا خواری کولا دا سے خواری سو کولیش نن سبا موږ بچو ته څه خایو چې بچے پلارې سعودي ته ځي او یا دوبی ته ځي وای ګوره بابا مالا به ټچ موبایل لاوړی بابا دوا کو بچے چې خدای نوکری را ګوره لومبی تنخوا کې ټچ موبایل بابا دا بټی چې دی لاړه لومبی به مالا ټچ موبایل نو په بچو رحم وکړو موږ له ټچ موبایل لاوړو نو ټوله شپه پہ ګندونه ګوري دا ماشومان ټوله ورځ په دې باندې بربنډې ښځې ګوري بربنډې چې نه کې ګوري او سندرې پې وري تاسو ته پته شته تاسو بچو نہ ہونے یا خبر تاسو گورے دا بچو دا موبائل جدا سونا ڈرامے گندو نے پکتے لی دی سر کو نظر خرابی عقل دماغ خرابی پیسو تاوان دے پکے دا دن تاوان دے پکے خودے تاو گورے دی معشومانو بچو لدہ ٹچ موبائل میں مور کھوے سپے کئی ٹچ موبائل کے معشوم کئی سے لکھتا پہ سوچ کلے دی سپے کئی دی پہ سکے دی پہ ٹولو رات دگا پٹی کے ناستی او کور کے ناستی او ڈرامی او فلمون او سندری گوری دا خودے نہ ولی بچے لرے کے مکہ ودا سے عقیدہ و توخایا عمل و توخایا منز ور توخایا جمعت تدان سر بوزا دا رحم پا معشوم مکہ نو دا اقل و تدا مور و تدا چلون خی دا معشوم رو رو عقیدہ جوڑے گی چی واقعی دا عرصہ مالا خدای را کئی کوٹے تا ورشم عرصہ منم یو دلی دا مور چا ترشتہ دارانو کرتلی و او دی بچی تے سنوی خو دے چل تلاڑ ور یاد شو او ہو ما خنن بچی تا ڈوڑے نہ رہے ما وطن نو بم نہ دیخے نن بمے بچی دا مدرسے نہ راغلی خدا چے غ پوٹی نی لاسو نہ بیتا تا سونو چت کڑی یا اللہ دا می سکڑی دی اس بے نن دا ما ٹولا خواری او بوتا پرے وتا نن بوئی چے مور دا خو بتے خو دل ول بد یادول نن چے تنے وے خوئی سب نو بورقے پسر کرا منڈے را منڈے را منڈے چے کوڑ تا سنگا راو رسے دلا نو بچی راغلیو نو مور خوشکی وا وہی بچے سے پوزیشن دے یار مورے نن خود نوے او د چرال پدا مصلا اللہ تو درے دم ما وی یا اللہ پٹے نے دے یا اللہ مور میں نشتا مال ڈوڑے مرا کے مال او برا کے تگم کوٹے تورلم داس ناشنا ڈوڑے خدا را کرے دنا داس بہترین خوراکونا کہ ما مخ کی جتا ڈو خللی ندی او جوسونا پراتے دی او مور تعالی من پریخی دی راشے وی گورا بس مور پویش وکے دا ما بچی کنیکشن اللہ سره ہو لگے دا دما خواری په زیر آلا مورو قتل ناشنا خوراکو ندی او ناشنا جوسو ندی اگه ماشوم نه خدای سوک جوڑ کلا دما رونو خواجا بختیار کاکی رحمت اللہ لے یو لوی عالم او یو لوی صوفی بزرگ تے اللہ جوڑ کلا خواجا بختیار کاکی رحمت اللہ لے دا ولی مور محنتو کو مور خواری اولا نو مور بخواری کئی د خپل بچی سرا پلار بخواری کوي د خپل بچی سرا نو په بچو دا رحم کوي چې ګناه ولا راوړي په بچو دا رحم کوي عقیده و تاو خای عمل او اخلاق کوي بس سجاد ومن سب سونا بهترین ماحول جوړ کړی دي څومره علما را غون کړی دي څومره صالحان دینداري را غون کړی دي او څومره دوستان او صدقه خیرات مقصد څه دی چې د پدی بچی خوشحالي وکما نو چې الله پاک په نعمت دی خوشحالي وکړه نو الله ویل ازیدنکم نور بدل زیات کما پدی خوشحالی پکار دا وہ دا شریعت پدیرہ کے در نہ خوشحالی پکار دا باہر کے زمارونو وقت نہ وقت دے تاسو خبر میں عرض کرے او سجاد صاحب دی پدی دعوت کے میں دا امداد صاحب دا برکت تلک شرکت ہم کو ادی بچی ختم ہم دے احمد نم دے کنا ادا ختم ہم دے انشاءاللہ دا ختم ہم دے دی زوی دے دا بمو کے انشاءاللہ او بیا دعاو کو انشاءاللہ.